أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أولم يروا إلى الأرض كم أنبتنا فيها من كل زوج كريم. سورة الشعراء نمبر آیت کے نمبر آیت ترجمہ بن کو انشاءاللہ. اولم يروا آیا دینو گوری إلى الأرض ازمکتا کم انبتنا فیها جسم ډېر زرغون کړي دي مونږ په دې کې من کل زوج نر قسم جوړی د بوټو کریمن فایده مند. امام رازی رحمه الله لیکي چې ربط داسې دی چې الله مخکې ذکر وکړو د قرآن چې هغه لږ په لږه هغه را لېږلی دی قرآن را لیږي او د خلکو دا دلایلم وخت سره سره هغه ښکاره کوي. قد اظهر ادلة تحدث حالا بعد حال نوې نوې دلایل خلکو ته ښکاره کوي. تاسو ویلو کنه چې کم نوې دلیل راهي دي د هغې نه مخ اړوي، د هغې نه دلته کې یو بل دلیل پیش کوي. ابن کثیر رحمه الله لیکي چې الله دلته کې د خپل عظمت شان او خپل قدرت د هغې باره کې خبر ورکوي دی له الذين اجترؤوا على مخالفة رسوله وتكذيب كتابه وهو القاهر العظيم القادر الذي خلق الأرض وأنبت فيها من كل زوج كريم. دا ظالمان دي هغه د رسول مخالفت کی او دغه کتاب نه انکار کی حال دا چې هغه ډېر زورور ذات دی. هغه هر قسم بوټي دا زناور او دا مې وجات هغه پیدا کړي دي ښکلي ښکلي ادیبیام لګي دا هغه نه انکار کوي. توحید باندې دلیل عقلی پیش کیږي. زجر به ورکي دي تا چې د قرآن نه مخ اړوي سره د دې چې ګوره دلیلم بیان شو دی بیا هم نه مني. اولم يروا الى الارض آیا دی نه ګوري سوچ نه کوي پام نه کوي د ځمکې ته. امام طبري معنی کی اولم ير هؤلاء المشركون المكذبون بالبعث والنشر الى الارض آیا نه ګوري دا مشرکان نه ګوري د ځمکې ته، دا مشرکان چې دی تکذیب کی د بعث او د نشر دوباره زندگی نه مني قیامت نه مني دی د ځمکې ته ګوري نه دی د پام نه کوي. سمرقندی اولم ينظروا في عجائب الارض ويتفكروا فيها آیا دی د ځمکې عجایب ته نه ګوري په دې کې سوچ او فکر نه کوي. کم انبتنا فیها جسم ډېر زرغون کړي دي مونږه فیها په دې ځمکه کې. طبري معنی کی رستو را دینا چې دا او چوا سوکړه او په دې کې هیڅ بوټي نو مونږ په دې کې را زرغون کړو روم ټوکول په دې کې هیڅ قسم بوټي نو مونږ په کې رو ټوکول من کل زوجن کریم هر قسم بوټي مزیدار جوړه بوټي په کې روخه جول کریم الحسن من کل نوع من النبات. سمرقندی معنی کی من کل زوج کریم زوج په معنی د نوع هر قسم زوج معنی قسم من النبات کریم معنی مزیدار کنا من کل لون حسن مزیدار رنگ والا. ابن قتیبہ قول نقل کړي الکریم یقع علی الانواع د کریم اطلاق کیږي په انواع باندې. کریم شریف و فاضل دم ویلی شي عزتمند ده لکه ان اکرمکم عند الله اتقاکم ستاسو کې عزتمند الله پر متقی دی. دلته کې د اکرم استعمال اطلاق پسې شي عزتمند. الله ویلی دی ولقد کرمنا بنی آدم سورۃ الاسراء کې مونږ عزت ورکړل دی بنی آدم لا وندخلکم مدخلا کریما. الته استعمالیږي کله کریم خط د پاره استعمالیږي انی القی الی کتاب کریم ما ته عزت والا خط را لګلی شوی دی ملګری سبب زما رب غنی او کریم دی وي اما غرک بربک الکریم دلته کریم هغه چاته و چې مخړی معافی کوي صفوح تمویل شي زموږ رب غنی دی او کریم دی معافی کوونکی دی مخړی معافی کوي. او کریم کله کله ډیر تمویلی شي ورزق کریم الکثیر
انا کریم کله الحسن ته ویلی شي مزیدار ته. من کل زوج کریم لکه دلته چې راغلی دی. وقل لهما قولا کریما، وقل لهما قولا کریما اسراء کې دریشتم آیت. التم په معنا د حسن دی. مور پلار ته وینا کوه، مزیداره وینا ورته کوه، ښایسته وینا ورته کوه. د کریم دا مختلف معانی پته ولګي دا د اشباهونه ظاهرونه دی. هغه لفظ چې د سیاق او سباق لحاظ سره معنی بدلی. کم هم بدنافیها څومره ډېر راټوکوي د مونږ په دې ځمکه کې جوړې یا بوټي مزیدار امام رازی لیکي وزوج زوج ویلی شي هو الصنف، هو الصنف من النبات، د بوټو یو قسم زوج صنف. والکریم صفت لکل ما یرضى ويحمد فی بابه، کریم صفت د هر هغه څیز دپاره دا راځي چې سړی د هغې نه خوشحاله شي، پسند شي، د هغې ستاینه کوي. مزیدار وجه کریم، مزیدار چهره کنه. اذا کان مرضیا فی حسنه و جماله، حسن و جمال د هغې پسندیده وي. کتاب کریم، خط عزتمند، کتاب خوشحالونکې، فواید و معانی ډېر زیات وي، خلک یې پسند کوي. نو والنبات الکریم امام رازی وي هو المرضی، هغه پسندیده وي فیما یتعلق به من المنافع، د هغې د منافع متعلق که نه فایدې خلکو ته حاصلېږي ته. دلته ولې ویلي وي چې زوج الکریم، دې کې دوه توجیحات دي. زوج کریم یې ولې ویلی دی؟ فایده مند دي او بوټي دي مزیدار دي. دی ولې ویلي وي؟ دوه وجې دي په دې کې. ان النبات علی نوعین، بوټي په دوه قسمه باندې دي، نافع و ضار، فایده مند او نقصانی. فذکر سبحانه کثرت ما انبت فی الارض من جمیع اصناف النبات النافع. نه هغه ډېر فایده مند چې ډېره فایده ورکوي، ځمکه کې ډېر فایده ورکوي که نه، کوم چې بوټي دي ډېر فایده مند د هغې ذکر کړی. وترک ذکر الضار، د نقصاني ذکر نه دی کړی. امام رازي وایي دمه وجه انه يعم جميع النبات نافعه وضاره ووصفهما جميعا بالكرم. دا عام دی، کریم دوړو ته شامل دی. ونبه على انه من انبت شيئا الا وفيه فائده، په دې کې الله خبرداری ورکوي چې هغه هیڅ یو شی بې فایدې نه دی پیدا کړی. اگر که د غافلین ان خلق د هغې نه خبره وي، غافله وي. نہیں کوئی چیز نکمی قدرت کے کارخانے میں، کوئی بھی برا نہیں قدرت کے کارخانے میں. شعر داسې دی ما ته پوره نه یادېږي. امام قرطبي لیکي نبه على عظمته وقدرته وانهم لو رأوا بقلوبهم ونظروا ببصائرهم لعلموا انه الذي يستحق ان يعبد. الله دلته د خپل عظمت او د قدرت په باره کې خبر ورکوي. که چېرې دوی د زړه په سترګو باندې دی ته وکتل، دې نښو ته وکتل، نو پوه به شي چې یوازې الله د عبادت لایق دی. الله د عبادت لایق دی، د رکوع، د سجدې، د غیبانه پکار، د نظر نیاز منښت، د طواف او د دې څیزونو یوازې هغه لایق دی، د هغه کوډ لایق دی، عبادت هغه لایق دی. د هغه انتهایي تذلل سره چې ته اطاعت کې او د هغه یو غیبانه تسلط منې، نه هغه یو الله دی، د هغه عبادت دی، دغه کېږي. ان فی ذلک لآیة وما کان اکثرهم مؤمنین. ان فی ذلک، یقینا خامخا په دې کار کې، د دې بوټو په راټوکولو کې، د دې په راخېجولو کې، د دې په زرغون کولو کې لآیة خامخا عبرت دی، دلیل دی د توحید. وما کان اکثرهم، خو نه دي اکثر د دې خلکو نه مؤمنین ایمان والا، ډېر به ایمان دي، ډېر ترغیب دی عبرت ته او ترغیب دی ایمان ته. مړه عبرت والا سړیا نصیحت واخله، او چې نصیحت واخلې نو بیا په هغې عمل وکړه، ایمان راوړه که نه، توحید ومنه. ان فی ذلک لآیة، امام طبری لیکي ان فی ذلک، ان فی انباتنا فی الارض من کل زوج کریم لآیة، یقینا زمونږ دا په دې ځمکه کې هر قسم بوټي راخېجول مزیدار مزیدار، په دې کې عبرت دی، په دې کې نښه ده، په دې کې د دې مشرکانو دپاره چې د آخرت نه مني، د دې دپاره په آخرت باندې دلیل دی چې الله دا بوټي پس د وچوالي نه روخېږي. بوټي وچ شي ګوره بیا بل راشي، اوبه وخت پرې تېر شي نه شین شي، نه هغه دا بوټي راخېجولی شي، شین کوي یې. نو موت چې کوم دی، موت الله نشي کمزوری کولی چې یو
بوټي د هغې نه پس الله بیا را تازه کېږي نه د دغه شانتې مړي په مرګ سره دی نه روکېږي او الله نه دی کمزوری چې هغه د مرګ نه پس دی پیدا نه کړی شي الله په دې قادر دی چې داسې وکړي ان فی ذلک لآیة دا ټول امام ابن جریر لیکلي لن یعجزه ان ینشر بها الاموات بعد مماتهم احیاء من قبورهم نه الله هم نشي کمزوری کولی الله عاجز نه دی د دې نه چې دا خلک پاسي د خپلو قبرونو نه وروسته دی نه چې په دې زمانې تېرې شوي مړي په قبرونو کې پراته یې الله یې ژوندي پاسي څنګه چې دا بوټي پاسول نېغې ودرول ته د ځمکې ته وینو ګورې دلیل په دې باندې و مړه چې الله قادر دی هغه ور زبردست ذات دی ګوره امام سمرقندی لیکي ان فی ذلک یعنی فی اختلاف النبات والوانه د دې بوټو د دې رنگونو په اختلاف کې لآیة خامخا عبرت دی د دې مکې و د پاره چې هغه یو د سمرقندی وي ابن جوزی وی دلیل دی دغه په توحید باندې دغه په قدرت باندې دغه په طاقت باندې چا ګور ډېر طاقتور ذات دی ګوره هغه په هدایت نه راګوزیږي چې راشي او پړې ورته واچي روخې چې شابه څه د هغه نه څه خبره ډېر طاقتور ذات دی سړی هغه لکه ته نه راګوزیږي هغه الله دی کنه رب العالمین دی دغه امر کېږي حکم کېږي نیغ به راخیږي ګوره ورته نو تا هغه دا د معمولي شي ښکاري چې ته یې مانشي پاسولی دا د چا ویلي عقاید دی خراب دی عقاید دی ګنده دي امام قرطبي لیکي ای فيما ذکر من الانبات في الارض لدلالته على ان الله قادر لا يعجزه شيء بس اکر امام طبری تفسیر کافی دی هغه زبردست تفسیر کړی دی دا نور بیا د یو جز تفسیر کی هغه د ټولو هر حصے خو صحیح وضاحت کړی آیت التم حل کړی دلته هم لګولې دی وما كان اکثرهم مؤمنین خو نه دي اکثر د دینا ډیر د دینا مؤمنین ایمان لرونکي ور دلیل الله وی مونږ پیش کو دی له پکار دی چې عبرت واخلي خو بیا هم دی ایمان نه وروړي عبرت سکه سړی عبرت خو اخلي نه اړو امام رازی لیکي امام طبری لیکي وما كان اکثر هؤلاء المكذبين بالبعث ندی دا اکثر د دینا چې دا آخرت نه مني کنه د دین انکار کوي استاد پیغمبر نه انکار کوي ناغي استاغه خبره نه مني کم چې ترولې داغه تصدیق نه کوي ته د الله طرف نه ته نصیحت پیش کړي قرآن پیش کړي ناغي دا نه مني امام طبری وي ته چې کم ذکر پیش کړي ورسته وي کنه ذکر محدث راځي د تازه انکار کوي ته چې کم ذکر روړې د الله طرف نه نصیحت روړې توحید باندې دلیل بیان کې خودی هغه نه مني امام طبری تفسیر بوزي خو مربوط بوزي سمرقندی مصدقین بالتوحید دی توحید منون کې نه دي ته کو د ډېر نخې پیش کې کنه دی داغه نه انکار کوي نه مني سمرقندی نقل کی د مقاتل نو ما کان اکثرهم مؤمنین یعنی وما كانوا مؤمنین بل كلهم كانوا کافرین دا مؤمنان نه دي بلکې اکثر د دې کافر دي ابن جوزی وی دی اکثر ایمان نه لري په علم د الله کې الله ته معلوم دي چې دی ایمان نه لري ما کان اکثرهم یؤمنون فی علم الله الله ته علم دی الله ته معلوم دي امام رازی مع كل ذلك یستمر اکثرهم علی کفرهم د دې هر سبب وجود دلائل پیشو قرآن راځي او نبی بیانی د دې هر سبب وجود د ځمکې تم په غټو غټو سترګو باندې ګوري چې او چي او بیا تازه شي او ټکی پکې روخیږي د دې هر سبب وجود اکثر پدې کې په کفر باندې اړم دي الله نه مني سړیا دا قدرت نه مني شرک اشرک کفر تر رسیدل دي امام بیزاوی وی چې ګورو د الله په علم کې دا کافر دي هغه فیصله کړي دي ته دا قسم د ویل وینه دا فایده نه ورکی لا ينفعهم امثال هذه الآيات العظام تو ته غټه نه پیش کړه خو بوتل دې سړیا وان ربک له العزیز الرحیم وان ربک یقینا استرب له خامخاغ العزیز زور اور دې الرحیم هغه رحم کون کې هغه مهربان دې چغدي ته سوینا روزو سره دغه رب ته کنه دغه مهربان نه چسنه یوتا الله عزیز و رحیم دغه طریقہ سنت امحال مهلت ورکول داغه دلته ذکر کې چې الله مهلت ورکي بیا خلکو له وان ربک له العزیز الرحیم دا دوه آیتونه وختینه اتمونه هم دا په دې صورت کې د هر واقعین رست راځي ما مخکې تاسو ته حکمت ویلو خلاصه کې
امام طبری وان ربک لهو العزیز الرحیم وقد سبق فی علمی انهم لا یؤمنون الله زما علم کې مخکې دادی د مخکې نه چې دی به ایمان نه وروړي نه پتا چې کوم ایمان وروړي نه هغه زما د مخکې علم د وجې دی ما مقرر کړی چې به ایمان وروړي وان ربک لهو العزیز الرحیم یقینا ستاره به محمد صلی الله علیه وسلم خامخا زور ور دی خامخا طاقت لري دی له عذاب ورکولو هغه هیڅوک نشي بندولی نشي منع کولی کله چې دی له عذاب ورکولو غواړي خو لیکن هغه رحیم دی یعنی رحمت والا دی څوک چې د دې کافران نه توبه وباسي د دې مخلوقات نه توبه وکړي د کل خپل کفر نه د خپل ګناه نه راوګرځي نه الله هغه ته د هغه مخکې ګناهونه معاف کړي پس د توبې نه امام طبري دا تفسیر کوي ابن جریج به وی سند ما حذف کړي کل شیء فی الشعراء من قوله العزیز الرحیم فهو ما اهلك ممن مضى من الامم يقول عزیز حين انتقم من اعدائه رحیم بالمؤمنین حين انجاهم مما اهلك به اعدائه قرآن کې سورۃ الشعراء کې چې د آیت کرم راځي کنه د دې نه با گذشته اقوام مرادي چې الله کې تبا کړی دي عزیز یعنی کله چې هغه سزا ورکړي د خپل دشمنانو لا هغه په دې زور ور دی کمزور نه دی سزا چې دی نه ورکی نه کمزور نه دی مهرباني کوي په مهلت ول ورکی دا نه چې هغه کمزوري شوی دی یا ستړی دی نه او گزاره کوي دي سره رحیم دی په مؤمنانو ځکه چې هغه له نجات ورکړي دی دشمن هلاکانو الله دی بچ کړل سمرقندی له العزیز خامخا زور ور دی هغه عذاب ورکول شي چې څوک د پیغمبر خبره ونه مني دا غینه کفر انکار وکي عذاب ورکول شي المنتقم من اعدائه ابن جوزی وی د خپل دشمن نه بدلا غستون کې د اغستی شيخه بیزاوی وی الغالب والقادر على الانتقام من الكفره غالب دې زور اور دې قادر دې د کافرانو نه بدلا غستی شي الرحیم مهربان دې څنګه مهربان دې سمرقندی وی ځکه چې په تلوار باندې سزا نه ورګی دیلا مهرباني وسره کوي مهربان دې په مؤمنانو مهرباني کوي رحم به کوي ابن جوزی په خپل اولیاء په خپل دوستانو باندې مهرباني کوي بیزاوی مهرباني کوي ځکه چې دې مهلت ورکړل امام رازی نقطه لیکي فإنما قدم ذکر العزیز علی ذکر الرحیم ور ذکر د عزیز د مخې کړه د پر رحیم باندې دا ولې بس عقلی جوابونه دي عقلی سوالونه دي هغه ویل انه لو لم يقدمه لكان ربما قيل کچره دا به نه مخې کو نبی بل سوال راتبه انه رحمهم لعجزه عن عقوبتهم هغه په ذکر رحم کړه دي چې هغه دله سزا نشي ورکولې دا وهم بیا دا وهم ازاله وکړه وی چې نه عزیز دی ګوره غالب دی داسې کولی شي قاهر دی خو سره د بخبل بندگان مهربان دی عزیز دی کولی شي کمزور نه دی امام رازی وی چې ګوره د آیتونو کې ته سوچو کې تر دې ځای پورې سورۃ الشعراء نمخ کې وی چې دا کافران دی اعراض کوي مخړی الله کانوا عنهم معرضین بیا وی ګوره تکذیب کوي ظالمان نه مني مخړی وی تکذیب کوي فقد کذبوا فسیاتهم تکذیب وی کې د اندر دا وې دا درجات دي کنه دا د بدبختۍ درجات دي چې اول دې مخ وړي بیا ورو دې تکذیب کوي پوه شوې دا مخ چې وړي کنه دا پټ تکذیب کوي بیا ښکاره تکذیب وکړي نبی دې لړشي استهزاء وکړي اخره پورې خاندي پورې بیا خاندي کانو به یستهزئون ادرې ما درجه ده وي امام رازی لیکلي اول پړ کې بدی شیشه بیا ښکاره وي زمانه وي دروغ وي سړی بیا هغې پورې خاندي تمهید یا اول باب دلته ختم شو وَإِذْ نَادَى رَبُّكَ مُوسَىٰ أَنِ ائْتِ الْقَوْمَ الظَّالِمِينَ او کله چې ستا رب ووی څوک معنی کی آواز وکړو ستا رب حکم وکړو ستا رب موسی علیہ السلام ته ان ائت القوم الظالمین د دې خبره حکم او د دې امر وکړو چې لاړ شه د ظالمانو قوم ته ډلې ته ورشل ته مخکې د موسی علیہ السلام او د فرعون
هغه واقعه پیش کی چې وروستو صورت کې سورۃ الفرقان کې هغه ته اجمالی اشاره شوی اختصار سره تفصیل سره دلته کې هغه راځي دا واقعه سرګذشت هغه وخت شروع کیږي چې کله موسی علیه السلام او هارون علیه السلام ته دواړو ته حکم وشو چې فرعون د دواړه ورشه او دا هغه وخت چې موسی علیه السلام د مدین نه واپس راته دا واقعه د نه شروع کیږي دلته کې د صورت کې شروع کیږي د کوم نه د موسی علیه السلام او هارون علیه السلام ته دواړو ته الله حکم کوي چې فرعون لا ورشه دا فرعون او دغه د فوج په ډوبېدو به ختميږي دلته دیکھئے د دې دور تمام اهم واقعاتو طرف ته اشاره ده خود دې واقعې د نبی سم زمانه سره تعلق ته دا سه خو د دې واقعې پاره سکے نبی سلام او صحابه کرامو د لپاره تسکین او تسلی سامان او دا موجود دي اشارات خود دې کې د مخالفینو د لپاره سبق آموز خبر شته ده څنګه الله د پیغمبر مخالف تباہ کو دشمن فرعون تاسو هم تباہ کیږئ خود صورت دعوی سره چې کوم سیس تعلق لري کنه اخاص سیزا قابل توجه غدا ده چې کوم خلک د اغراض او د شهوات او غلامان جوړ شي کنه او د خپل سوچ او د سمج صلاحیتونه ضایع کی کدا غیده د غټه نه غټه معجزه پیش کې کنه هغه باغ باندې اثر نه کوي فرعون د خواهش غلام او د نفس بچي دو پیغمبران ته الله ولګل دواړه نه منل معجزه او ته پیش و نه منل د دې سترګې هغه وخت کولوشي چې خپل انجام ولا مخه تراشي سترګې هغه وخت کولوشي چې خپل خراب انجام ولا مخه تراشي فرعون په دریاب کې سترګې وغړلې اوس پیدا کوي نه دا مکی والا دی په بدر کې ملائکه ولید نه سترګې وغړلې خو بیا خو ختم وکنه دی خوالو خوړ تاسو مونږ قیدیان کړو مونږ نور خلکو قیدیان کړو مړه تاسو خو زبشن اون تخلقو دا بالکل د نبی سلام زمانه پورې داغه پورې پتار ګندري خبرې دي ما تیزه سره چې لفظي معنی کوله اې ما تاسو ته ویلو چې دا قتل پروګرام غي وکړو موسی وجنه د مونږ نبی صلی الله علیه وسلم سره هم دا چل کو وجنوي قوم خلاف شه د مرګ نه است دیم خلاف شو وته کنه ویم بابا ان شاء الله دویم باب دلدنا آیت 191 پورې بزي دو انبیاء کرام واقعات دلیل نقلی په تور پیش کی خلاصه چې چا ویلی نه بیا موږ صاحب یاداشت لپاره دا وایو لکه بعد کسانو مازغه کمزوري دا دلایل نقلیه بده کې سو فواید دي یو فائدہ دا دلایل نقلیه سورۃ الفرقان د دعوی متعلق دي دویم فائدہ منکرین باندې دا عذابونو مختلف نمونی په دې کې بیانېږي چې وګوره یو په بو ګډو شو ببل باندې کانو ورېدل ببل دا شو دا تخفیف د بار ورګي انبیا مخالفت مکه وګوره الله ولا ګوره په نمونو عذاب درکې نمونه بدنه جوړ کې نمونه درېمه فائدہ په دې کې رسول الله صلی الله علیه وسلم مؤمنان له تسلی ده چې الله مؤمن سره په آخرت په دنیا کې د عذاب نه بچ کی ګوره هغه نه تبا کوي ښا دا و نمونی وګوره وو شیخ القرآن غلام الله خان رحمه الله لیکي داول دلیل نقلی دی په دې آیت کې دینه دو خبره ثابتې کی چې برکات ورکون کې صرف الله دې بل څوک نشته دی دوی مدا خبره معلومیږي چې کم نه مون کې خلق دي ناغ الله په دنیا کې تبا کوي وَإِذْ نَادَى رَبُّكَ مُوسَى تفسیر دا وګوره وَإِذْ نَادَى کله چې حکم کو ستارب موسی علیہ السلام ته لفظی معنی دا کله چې आवाज وکړ ستارب موسی علیہ السلام ته دا چې کا معنی کوم دا سمرغندی کړي یعنی امر ربک امر کو حکم کو ستارب اے محمد صلی الله علیه وسلم موسی علیہ السلام ته دلته کې چې تفسیر کبیر کو لوګه کنه په کلام باندې بحث کړي الکه الله دا کلام قدیم او आवाज با الفاظ سره کنه په اصوات سره قدیم او حادثو تاسو ته وسړیا کلام قدیم او کلام حادثو دا تفسیر چا کړي کم صحابي کړي د نبی صلی الله علیه وسلم په حدیث کې نقل دي دا منطق دا فلسفه دا ټول بکواسیت دي ته ضرورت نشته دې سوزونو ته حادث ته قدیم دي دی باندې سخت تنقید امام ترجمان قرآن کې ابوالکلام آزاد کړي
ته منطقي بحثونه ولې تفسیر کې منډې ته ضرورت نشته دې څیزونو ته کلام یې وکړه څنګه چې د هغه شان مطابق کلام دی موږ په هغې باندې نه پوهېږو الله کلام هغه زما ستا په شانتې نه دی هغه آلاتو ته محتاج نه دی په دې کې دغه تفسیر ته حاجت نشته موسی علیه السلام ته آواز وکړو سمرقندی لیکي اولولا په دې باندې هغه واقعه کوي چې آواز وکړو ستا رب موسی علیه السلام ته موسی ابن عمران طبري لیکي انیت القوم الظالمین بل ګوسو مچ زاړه تفاسیر دي کنه امام طبري دی بل تر دغه وخت پورې په دې کې کلامي باسونه تفسیر کې هغې نه دي منډلې دا وروسته معتزله چې راغلل تفسیر نه غلط استدلال شروع کړل د آیتونو نه نبي مفسرینو د هغې په جواب کې دا خبرې شروع کړې بیا دا خبرې تفسیرونو ته راننوتې ډېرو معتزلو تفاسیر دي کړي ناپید دي تفسیر کبیر امام رازی تفسیر هم دی خو د نه مخکې تفسیر الکبیر دا یو معتزلي تفسیر هم دی ما تاسو ته ویلو قاضي عبدالجبار د نورو خلکو مسلم اصفهاني او بل هغه تفاسیر ناپید شوي دي صحیح کادو علوم القرآن متعلق کتابونه د دې راغلي جاهز دی د بل هغه راغلي دي معتزلي کتابو د بعضو معتزلو کتابونه شته دی اوس هم الوجیز دی اپټ معتزلي دی ابن عطیه کشاف دی دا معتزلی دی کشاف ډېر خطرناک دی عام سړی خو هغه بالکل تیرباسي ای باندې حاشیه دا شاف ګوره خامخا حافظ ذهبي لیکلي دی چې کشاف ډېر خطرناک دی زمخشري موسی جار الله محمود زمخشري دا ډېر خطرناک دی دې په دوکه کې کله کله بیضاوي هم راشي او نصفي هم راشي د جوابونه صحیح ابو حیان اندلوسی کوي ابو حیان په دغه تنقید کړی دی ابو سعود هغه بیا ښه تلخیص کړی دی هم بعض ځایونو کې صفاتو کې تعویل دی کوي صفاتو کې تعویل امام حنیفه رحمه الله څه لیکلي الفقه الاکبر کې صفاتو کې موږ تعویل نه کو څنګه چې راغلي بس هغه به چلو بیا دی وی چیرې دا خو دغه کتاب نه دی مولا علی قاری شرح کړی دا خو مولا علی قاری دا پته نه و چې هغه شرح کول نو هلکه د هغه د زوی په سند باندې هغه کتاب موجود دی بازار کې ملاویږي د هغه چې کوم زوی د حماد بن ابي حنیفه په هغې کې هم دغه خبره موجود ده یوازې په دې بل کې نه ده انیت القوم الظالمین ورشه ته قوم ظالم ته یعنی قوم د کافرانو ته طبري وي قوم د فرعون ته سمرقندي وي اذهب الى القوم المشرکین د مشرکانو د قوم ته ورشه دی بسې ورشه امام رازي دلته یو نقطه لیکي زه دا دلته وایم تاسو د پوهې دپاره اگر چې دې سره ډایرک هغه تعلق نه لري هغه ویلي ان فی بدء البعثة یجب ان یامره بالدعاء الى التوحید ظالم ته ولې ورشه ظالم ولې ویلې ځکه چې شروع د هغه د دعوت به کېږي د توحید نه توحید ته به دعوت ورکوي دلته خلک راپاڅېده نه هغه انته نیشنلیان وي چېرې ترخوي پکې راپاڅېده ترخې نه بل دی چې دا وګوره که نه توحید وروستو دی اول به دا خلک د ظلم نه خلاصوي چې باچا پې ظلم کې وګوره انګرېز ظلم کې دی خلاص کړه ته پرېږده توحید سړیا دا آیتونه یې په استدلال کې پیش کولو موږ دا وایو تفسیر خلک د مفسرینو نه زده کوي کور کې کارخانې مو کولاوه هغې وایي چې اول ظالم یې ویل ظلم یې کوو شرک یې کوو ظلم په دوه وجې وایي امام رازي پسې مخکې هم وګوره چې اول دا په خپل ځان یې ظلم کوو کفر یې کوو بل دا چې بني اسرائیل یې ظلم کوو هغه سره مناظره پر ابو العالمین کې د بني اسرائیل پرېښودو کې ورسره کوي دې ته یې وګوره نیم قرآن دی ویلی دی که خپلې پیدې لپاره د قرآن ویلی دی خلک خپل سیاست چمکولو لپاره بیا هر څه استعمالي هر څه بیا استعمالي بس چې څه ګوري نو هغه د خشاکۍ ورسوځوی وي شعرونه به یادي او آیتونه هم بیا یادي بعضې سیاسیان پاسې داسې بیان وکړي ته به یې که عالم دی دا د یاد کړي سړی دی پسې پوهېږي آیتونه یاد کړي کدوان دي ده الله وی په دې مهر و امام رازي وي د ظلم فالمعنى انه تعالی سجل عليهم بظلم وقد استحقوا هذا الاسم من وجهين په دوه وجو باندې دې د دینو مستحق شوي دي یو دا چې ظلم کوي په خپل ځانونو کفر کې شرک ځان ته الہ وي او دویم چې ظلم کوي په بني اسرائیلو خاد امام رازي اول عبارت هغه دا و چې اول توحید ته دعوت دی بیا د هغې نه پس نور احکام ہوتا قوم فرعون لا يتقون دا قوم ظالم څوک دی قوم د فرعون دی که نه
قوم ظالم لورشه چې قوم د فرعون دی الا یتقون. دا د مخکې جملې تفسیر د قوم فرعون چې قوم د فرعون دی الا یتقون، آیا دي ځان نه بچ کړي د کفر نه. دعوت لور کا کنه تقوا اختیار کې، تقوا اعلی مرتبه سره، تقوا عن الشرک والکفر، تقوا د شرک نه او د کفر نه. سړی دی لوی لوی ګیرې پرېښې او تسبیح او حج تللی دی او قبر ته سجدې کوي او د بابا نه غواړي، دا څه شی دی؟ دی د تقوا په خوا هم نه تللی، دا د پټکیو دغې کار نه دی. اول پکې تقوا عن شرک راوله چې دا پکې راشي نو نور ګیره او پټکې او دا تسبیح او دا څیزونه لازمي دي، ښه څیز دی، ښه ضروري دی، خو بنیاد وله سم کا، بنیاد یې عقیده دی، عقیدې نه وله ګند وباسه. ادا په یو منټ کې نه کېږي، ته به خبره پوهېږې. د زه څومره په سختۍ سره خبره وکړم داسې ته په میلمه سره ونه کې یا ناشنا ځای دی په هغه سره داسې سختي وکړې، نه نه بې ځایه ځای به سختي نه کوې که نه، هغه په طریقه باندې پوهې. د دعوت خپله طریقه ده. ښه تاسو ما سره جوړ یې پاتې شوي یې، اوس میلمه ته لاندې ونوځئ چې هغه چې ته راغلی دی یو ټایم چیلی او ته هغه هلته کې اچی پې اور او سکور کې ته مشرک او ته کافر لاس ته تا راچولې، دا په دې نه کېږي، دې باندې ټایم لګي، باندې محنت کې هغه به پوهې، دا به ته ثابتې په اخلاقو په آدابو سره چې دا شی غلط دی. تا چې دا کم سوچ او فکر دی تار په باره کې دا خطا دی، دا د قرآن او د حدیث او زموږ د پیغمبر د کار خلاف دی. دې ته حکمت وي، طریقه ورته وي. د دعوت خپل ټریننګ دی، خپل طریقه ده. د اسلامي کو ما تخصص کو تفسیر کې ایم ایس او دعوت هغې خپل کتاب مونږ ته پړو کړو، شته ما سره اوس مو طریقه د دعوت څه ده. نه تیز ترار بدانه نه جوړه چې دا دلته قرآن نه وي بس تا بیا ښکاره ورغویې، کم نه سړی ویني به جوتی او رابغیې هلکه زه غویم بې وقوفه. غلط امپلیمنټیشن مه کوه که نه، نفاظ مه کوه غلطه. سړی جوړ کا جوګه کا ذهني طور د دې څیزو هغه په خپله ستا د مخکې به تار شرېږي، خو چې ته تیار کا که نه ته پوهې که. زه دې د یو عالم و زه نوم نه اخلم، بیمار دی اوس الله دې شفا ورکړي، د مخکې سره ده کې به روجې خرڅولې، دغه د سټاپ کې چولې به یې خرڅولې. دغه د یو کس دی هغه کې جنډه اچوله نو جنریټر لاس یې ځلو، هغه لاسه تار اچولو، هغوی ما خو ته ډېر ووې دا تار نه لرګي نه لرګي. ما سره کېناست 2 منټه ګپ شپ مې ورسره ولګو، ځان بړۍ غټې پټې ته نه ویم. هغه د کلي عالم او د بار د عالم هم فرق کي که نه، ما ورسره ګپ شپ لګو نو بس په خپله په هغه ځای یې تار وشلو. هغه بیا د هغې نه پس راغوي ما ورته ډېر ووې خو مې نشته نه قایله کو، حالانکې هغه تبلیغ جماعت سره تعلق ساتي، ښه پوسټ سړی دی، بس الله هغه دی نو موږ نه پوهېږو په دې څیزونو باندې. خو حکمت نه کار اخلي، حکمت دې ته نه وي چې ته شپ شپ وکړې که نه، ځای ته ګوره او طریقه مناسب و. او هر سړی دعوت کول هم نشي، درس و تدریس او دعوت هر سړی نشي ورکولی، یاد وساته. نبی وسلم به دې له خاص کسان ټرین کول او هغوی به یې لیږل. هر سړی دعوت او تبلیغ نشي کولی، هر مولا درس نشي کولی، هر عالم تقریر نشي کولی. د دې ځان له کسان دي ټرین شوي کسان دي، د بعضې سړي نه خبره خرابېږي ورختې وړي. بعضې سړی ښه عالم وي 2 وختونو مخکې کړ نشي کولی، خبره نشي کولی. نه دا یاد وساتئ ښه، تیزي مه کوئ، ګزاره کوئ خلکو سره، پوهوئ یې په دې باندې چې دا کار غلط دی که نه، هغه ته د هغه د فهم مطابق خبره وکړه. چا په څه باندې پوهېږي ته کښېنې ته ورته اوس وایې چې دا خو ما ناپوهه دی که نه، دا خو ما استفهامیه دی، هغه هلکه علي په پبۍ نه پوهېږي ته ورته په ګرامر کې خبرې کوې. سړي ته ګوهې خلکو سره د هغوی د عقل په مقدار خبرې کوي. کلم الناس قدر عقولهم، خلکو سره د هغوی د عقل برابر خبره کوي. بل چې دا کې په خپله مکلي که نه، چې سړی په خپله په وړه خبره باندې ګرمېږي 20,000 لین ته جوړېږي که نه، پور اخلي ده سره بسې کوي. نو قوم د فرعون ته وشه لا یتقون، وی ځان نه بچ کوي د شرک نه او د کفر نه ځان بچ کوي که نه. د هغې مخکې قوم باندې هغې باندې د هغې تفسیر کوي نسب دی که نه، په هغې د وجې منصوب دی ده. الا یتقون، آیا تاسو ځان نه بچ کوئ، آیا ځان نه بچ کوئ د الله د عذاب نه چې کفر کوئ د هغه سره، د هغه نه انکار کوئ، کفر کوئ، شرک کوئ، د هغه سره نه ځان نه بچ کوئ د دې نه، د دې چې کومه سزا ده ځان د هغې نه بچ کا. حکم وقایه چې کوم راغلی دی که نه لغوي طور، ومن یوق شح نفسه، او څوک چې بچ کړی شو د نفس د شومتیا نه، دلته په هغې معنی دی ځان نه بچ کوئ د هغه د عذاب نه چې ته دا شرک او کفر پرېږدې ځان به بچ کړې. فرعون ته داسې ووایه الا یتقون،
سمرقندی معنی کی اللہ الا یتقون معنی دا الا یعبدون اللہ تعالی آیت اہد اللہ عبادت نہ کوے. قال رب انی اخاف ان یکذبون قال موسیٰ علیہ السلام ہوئے رب تا خدا آرڈر راکو مانم پسرستر کو قبول لے خوی رب زما ربا انی اخاف یقینا زیرے گا من یکذبون چیغی ما دروغجن ہوئی ما بدروغجن کی. امام رازی و تفصیلی خبر دلتا کرے دا زی تا تنا چوڑ گئے امداغی چکل موسیٰ علیہ السلام تا اللہ حکم ہوگا جی فرعون لورشا نہ موسیٰ علیہ السلام مطالبہ وکړه چې ما سره هارون هم ملګری کړه ولې په څو وجې باندې د هغې مطالبه د هغې وجې وې چې فرعون خو به خامخا زما تکذیب کوي ما به نه مني پوه شوې اب تکذیب کې خبرې نه به انکار کوي او چې هغه انکار وکړي تکذیب وکړي نو دې سره به زما زړه کې تنګي راشي چې زړه مې تنګ شي که نه غصه راشي زړه مې تنګ شي ما باندې سره ډوبې راشي زما به جبان خلي بیا به زه خبرې نشم کولی دعوت به څنګه ورکوم ما سره هغه ملګری پکار دی مشن به صحیح پوره نشي جبه صحیح چلېدل نه دی دا ډېر لوی نعمت دی دا ډېر ګران کار دی په خبره پوه شوې د بعضې کسانو په خبره باندې بعضې کسان نه پوهېږي دا یاد وساتئ او بعضې کسان عادت شوي هغه پوهېږي ډېر لوی عالم به ته به ورسره کښېنې ته به نه پوهېږي دا په خبرو باندې جبه چلېدل ډېر معلومات به در سره وي او ډېر څیزونه به در سره وي هغه خبرې به هغه ځای کې په زرګونو خلک به ته ناست هغې ته به صحیح ونه رسي بس جبه کې مسله راشي پرابلم راشي که نه جبه خو دغه بیا چې کله جبه دله درځي نه عربیان نه د ناست وي تعالی ښه توحید درځي خو نه شي بیانولی څه به کې ما د لینګویج پرابلم دی روغ رمټ به چاړه به هم نه ښه فصیح او بلیغ به جبې خپله نه ده نه جبه کې خوړل لوی کار نه ما جبه به وي انخلي نه کله پې روب راشي او کله خلک نظر چلی دا قرآن دی نبی وسلم وی دا کافر لګي وروسته به راځي لیزلقونک علی ابصارهم تا خویي په خپله ژبه خطا کوي دی نظر چلی مختلفو وجو نه ژبه انخلي دلته خو دې زه ووي چې زما به سینه تنګه شي سونه به د هغې د تکذیب د وجې شیخ لیکي احسن الکلام کې په دې آیت کې د اول خوف ذکر دی چې فراعنه د تکبر د وجې د دې تکبر د وجې موسی علیه السلام ته هغه دا خوف به لګي ځکه موسی علیه السلام سابقه تجربه وکړه نه د مدین نه مخکې چې موسی علیه السلام په مصر کې هغه ته پته وه چې دا فراعنه فرعونیان د تکبر د وجې ګورې خبره نه مني تکبر د وجې به تکذیب وکړي ځان څه ګڼي ځان ته څه وایي قال موسی علیہ السلام وی امام راز طبری لگی لربی خپل رب ته وی یا رب یا ته مخ کې روح کا ای زما ربا انی اخاف یقینا زیریګم مقام د فرعون نا چتا ما ته حکم کو چل تا وا ش زیریګم د غیب بارک یکذبونی کني یکذبونی سزیغه نشته یکذبونی دی یہ د غرض درې دا تکذیب بو کی زما دغه قوم دروغجنو غنی ما چې تا ما ته کومه خبره کړې چې دې ته ووایه زه پیغمبر یم او تا د توحید دا که زه دې ته دا حکم نه غي ما په هغې کې دروغجن کي هغې کې به ما دروغجن به ما ته وو چې دروغ وایې سړی فی الرسالة والنبوة قرطبي زما رسالت او زما نبوت به ونه مني چې دا چلو کې نه ویضیق صدري ولا ینطلق لساني فارسل الی هارون ویضیق صدري زما سینه به تنګ شي ولا ينطلق لساني زما جواب نه چلیږي فارسل نو وحیو کا الی هارون علیہ السلام ته دې کې دو اسباب به ترتیب ذکر شو چې تکذیب هغه د زړه تنګې دو سبب دی دیو ما د و چې مړه څه دروغ وې بنډلې ولې راولې زما به دې سره رړو مې تنګ شي چې وګوره یو شریف سړی ته سپکه خبر وکړي نه هغه سې ساډو به پې راځي خبره پې سپکه لګي تا خبره سپکه کړې بدتمیز دی چې زړه تنګ شي که نه د زړه تنګي چې کوم ده دا د ژبې د بندېدو او د نه چلېدو سبب دی او دا دواړه اسباب دي د سیدنا هارون علیه السلام د غوښتو خدا هم وره چې چا په دعا باندې نبوت نه میلاویږي پیغمبري کسبي نه ده دا وهبي ده فارموله ده نبوت دا په دې نه میلاویږي چا د څوک دواګانې وکړي نو موسی علیہ السلام دعا وکړه خو د مخکې نه الله هارون علیہ السلام نبی مقرر کړو یاد ساته ویضیق صدري زما سینه تنګېږي نه تنګه به شي من تکذیبهم ایایا ان کذبوني
تو بری وي اجردي زما تکذیب وکړ زما سینه به تنګ شي چې سینه مې تنګ شي نو ولا ينطلق لساني په ما بس ډوبې راشي نه زما جو بیا شریږي نه تا چې مال کوم پیغام راکړی چې هغه ته ورسوه ناغه بیا څنګه رسومه ما بس ډوبې راغلي وار پر برانه خطا شي غصه بر لاله شي بیا مې جب صحیح نه چلیږي صحیح فصاحت او بلاغت به نه کم ولې پیغام رسول دا خو ډېر ضروري دی د الله پیغام رسول دا خو ډېر قابل سړی قابل جب غوړي ډېر فصاحت او بلاغت او ډېر نرم جب غوړي چې هغه بیان شي په صحیح طریقې سره ولا ينطلق لساني کلام معطوف به علی یضیق باندې یضیق صدری هغه باندې د عطف سے لما جواب نه چلیږي سمرقندی وی لمحابته د فرعون د روب دبدبې د وجه چې هغه ورور د سرو تاج په سر دی یو خوا توري والی ولاړ دی بل خوا دغه دربار دی چاپېره به بوځي ورته والی شي د طاووس ته لکو پرې دغه ورته وي دغې نه به بوځی جوړ کړی دی او وروره چې هغه ما له ټیم هم راکړي که نه چې ما له وخت هم راکړي چې دته به دننه راشه هغه بیا وایه څه وی چې ما ته غوږ هم کېدي نو ما باندې به دغه روب راشي زه به ما نه به ور پرخځي زه به غته سوی یم اوس کو دی چې پرنسپل دفتر ته ورشه یا د تاڼې ته ورشه هلته به څوک ځي سړي باندې روب راځي که نه یا عالم نه پلان دا خبر ودو که نه ته مخکې شه یا پلار ته خبره کي یا داجي ته ورشه ما چې ته ونه وایي لږ شریږي که نه باچا له به څوک ځي وروره هغه کلکلا خان دی هغه خو په وړه خبره باندې سړي نه پریشا سړی لالي وجني زما ژبه به ونه چلېږي ما باندې به روب راشي نو زه به خبره څنګه وکړم فارسل الی هارون فارسل نه ته ولېږه الی هارون ولېږه الی په معنی د الیه دی ولېږه زما سره هارون هغې تا ته انشاءالله زه تایید ویم او دې کې معنی دا ده زموږ والد صاحب لیکي فارسل الی هارون ته وحی وکړه هارون علیه السلام ته تو بری معنی کی الی هارون یعنی هارون هارون چې دا غرورو خو دې داونه چې فارسل الی هارون ما ته هارون ولېږه چې ما سره ملګرتیا وکړي زما امداد وکړي زما اعانت وکړي ما سره بوش وکړي ځکه دی نه وي دا په خپله روزي هغه الیه دی وي دا معنی ده الیه ما ته یې رولېږه که نه هغه نبي که ما ته رولېږه چې دواړه دی نه ځو سمرقندي وي الی په معنی د معیه دی فارسل معیه هارون یا ارسلهم معیا لکی یکون عونا لی فی اداء الرساله اولیږي زما سره ملګری کې زما سره په دې کار کې هارون چې موږ ستا دا میشن صحیح ورسو دوه ملګري یو که نه چې ملګري را سړي ډله به مې ښي امام رازي بیا ډېر وضاحت کړی دی ډېر زیات تفصیلي کړی دی د تا ته اختصار سره ویم هغوی فلیس فی الظاهر ذکر من الذي یرسل الیه ظاهر کې ذکر نشته چې څه شی هغه ته ولیږي وفي الخبر یو خبر کې راغلی دی چې موسی علیه السلام ان الله تعالی ارسل موسی علیه السلام الیه چې موسی علیه السلام الله موسی علیه السلام هغه له ولېږه چې ورشه چې الله وي ته نبي سدي وي دا ویلي دي سدي کمزوري راویلي ان موسی علیه السلام سار باهله الی مصر چې موسی علیه السلام د خپل کور والو سره مصر ته لاړو هارون سره ملو شو هغه نه پیژاندو هغه ته زه موسی یم که نه دواړو یو بل سره پیژنګلو وکړه او شب د چې زما سره فرعون له زو شب راځه رادانګه نو مور ته آواز وکړه فصاحت امهما لخوفهما علیهما فذهبا الیه مور ورته وویل چې مه ځئ هلته وبه م وژني اوس هم خلک یېرېږي که نه قدرپاڼ کې دلته هم دغله نو هلته کې د صیب مشروطي مشهوره وه نیامې مه ځه مړ به دي کې جمشید خان ویحتمل ان یکون المراد ارسل الیه جبریل دا هم پکې احتمال دی چې مراد د دې نه جبریل چې جبریل یې ولېږه دویم شیخه یو دا چې موسی علیه السلام په خپله مرادو چې هغه لړو د روایت په بنا باندې دویم جبریل علیه السلام ویحتمل ان یکون المراد ارسل الیه جبریل دا مراد کې دی چې جبریل لېږه چې هغه نبي کې ځکه چې انبیاء له وحي جبریل وړي خو ظاهر نه څه نه معلومېږي د دې نه ویدا نه د مراد چې موسی علیه السلام بالکل وصله ورزولې ده هغه چې بس ما استعفا ورکړه زه نه ځم هلته نه چې زه لاړ شم هلته خو په ښه قوي طریقې سره لاړ شم مضبوطې طریقې سره زه لاړ شم د ما امداد وکړي هغه ما سره نبي کې قرطبي وي ارسل الیه جبریل بالوحی قرطبي وي
کبیر عبارتونه ختم دي. قرطبي لیکي چې ته جبرئیل لګ هغه ته وحی سره وسی وحی دې و سره ولېږي او هغه رسول شي او ما سره مرګري شي چې مونږ بوج ما ته سپک شي په یو ځای باندې دا وکړو. سورۃ طه کې هغه ته کله اشاره شوی وجعل لي وزیرا من اهلی وی لیکن زما د کور نه زما سره ملګری کې هارون زما ورور. سورۃ القصص کې به وی فارسله معي ردان هغه ما سره ولګي ملګری برغونو یصدقنی زما تصدیق بږي چې زوی ما خبره نه به وی چې بس رور می ټیک وي بالکل ټیک خبره. ولهم علی ذنب فاخاف ان یقتلون ولهم دغه خلقو تجو د مالګي الله دغه ظالمانو دغه فرعونانو علی ذنب پما باندې یو جرم دی فاخاف زیریګم یقتلونی دی یا غورځېدل ده رؤوس الآیه د وجه ان یقتلون چغیو ما قتل کی ما بوجنی پدې کې ادم خوف بیان دی. ولهم علی ذنب نو دغه د ما په ذمہ باندې پما باندې یو گناہ دے. تو بری معنی کی دا قوم دا فرعون پا ما باندے دعوه دا گناہ دا غی دعوه دا الزام نے پا ما باندے چی دا قتل کرے حالانکہ قتل خونو کرے دا غی زما پا کاتا کی یو گناہ لکلے دا نظریے گا ما چی ما با دا غی پا قصاص کے با قیبتی پا دا غی و ما قصاص کی بدل کے علیہ پا مانا باندے عندی دے سمرقندی وی ولهم عندی ذنبون دا غي د ما باندې الزام د په ما باندې دعوه ده دا دعوه پکې روح کا دا دعوه مانه طبری کړي ابن جوزی کړي. امام رازی ملګي والمراد لهم علی ذنب فی زعمهم مانه دا چې دغه خلکو دغه قیبتیانو په خپل خیال باندې په ما باندې یو جرم دی الزام دی دغه طرف نه دغه په خیال کې فی زعمهم دا کبیر وی امام رازی فاخاف ان یقتلون زیریګ من یقتلون چې غي ما بوجنی دا هغه زور جرم پټس کې داغه په قصاص کې عمل لري کې. امام قرطبی لیکي چې دغه ګناه قتل د قبطی وو داغي په خیال کې انبیا قتل نه کوي داغي په خیال کې ګناه ده داغي خلکو په خیال کې انبیا ته خبره بیل ده انبیا قتل نه کوي ګناه نه کوي د نبوت نه مخکې نبوت نه وروسته اهل سنت والجماعت هم دا عقیده ده معصومون عن الصغائر والكبائر قبل النبوة بعد النبوة. نم داغه فاسور قرطبي وي هغه په تاریخونو کې معلوم کړي قرآن حدیث کې نوم نشته فاسور فعل فاس سی وره فاسور نوم یو زیریګم چې هغه ما قتل کی آیت نه پته لګي امام قرطبي لیکي چې انبیاء باندې فضلاء باندې اولیاء باندې سره د چې الله لوی معرفت او ته حاصلي پدی باندې ير راضي وګوره موسی عليه السلام یې زیریګم نه کته یې دا مطلب خو نه چې په غلطه لوی انبیاء باندې ير راضي دا انساني وصف ته فطری خبره ده. فاخاف ان یقتلون امام بیزاوی معنی کې زیریګم چې دیو ما وجنی پاغه ګناه کې مخ کې د ما د پیغمبري د مشن د پوره کولونه ما بساله خبر رسولم نه غبو چا کړه راغه خېجاوي یې د پځ خو مونږ ګرځېدو دا دې کم ځو دی ورخه جوه. ابن کثیر لګي چې دا خبرې دلته چې موسی عليه السلام کی دا کم اعذار چې پیش کړي دا سورۃ طه کې په بدل انداز کې پیش کړي قال رب اشرح لي صدري هلته وي دلته ولایان ته لساني رب اشرح لي صدري ويضيق صدري رب اشرح لي صدري دلته ويضيق صدري سینه مې پرانه زي دلته وي تنګا دا ويسر لي امري کار آسان کې لا ينطلق لسان دلته وي الته وحل عقدة من لساني د جبه غټه مې پرانه زی يفقهو قولي چې ما په خبره پوي شي بوج زیات یریګم وجعل لي وزيرا من اهلي هارون اخي اشدد به ازري واشركه في امري. قرآن خپل ځان وضاحت کوي کنه مونږ به ځان ستړي کو چې قرآن سره بل ځای ولګي بس رڼا به وشي خبره کلیر شو. واشركه في امري كي نسبحك كثيرا ونذكرك كثيرا الله قال قد اوتيت سؤلك يا موسى دلته قال كلا فاذهبا بآياتنا إنا معكم مستمعون. قال الله تعالى كلا دا څه کوم ځای کې دي شي کلا ردعيه د مخکې کلام نفي درستو اثبات ردعيه دا څه کوم ځای کې دي شي مړه
داسې کېدی نشي چې تا ووژني هېڅ چېرې داسې نشي کېدی. فذهبا بآیاتنا فذهبا دواړه لاړ شئ فذهبا دواړه لاړ شئ. څوک دواړه لاړ شي؟ تاسو به چې هارون علیه السلام ته پته ولګېده په دې ځای کې چې هارون علیه السلام ته وحي لېږلې شوې ده، الله هغه ټوټه حذف کړې ده. هغه موږ ته معلومه شوه سورة طه نه قد اوتیت سؤلک یا موسی. نه دواړه انبیا شوي، الله دواړه دې اوس دواړه دی دواړه لاړ شي. نو فرعون ته الله څه چل کړي؟ دوه انبیا لیږي. فرعون ته دوه پیغمبران لیږي او پیغمبر ته وایي چې فرعون له ورشه دې ته وګوره که نه ته به ورځې وله پوهې به په نرمۍ باندې ښه وقولا قولا لینا نرمه خبره کوه ځان نه به لوړ جبې نه جوړی. کله داسې کم ځای کېدی شي تا نه شي وجلی. فذهبا دواړه لاړ شئ بآیاتنا زموږ د نښو سره انا معکم مستمعون یقین موږ تاسو سره یو اورېدونکي یو. زه اورم تاسو ورشئ ځئ. د موسی علیه السلام هغه دویم خوف یره چې وه د هغې ازاله کوي او دواړو ته تثبت دپاره تسلي ورکوي. زه د سره یم ځکه نه ته څه نه یېرېږې مړه نه سړی په کټ کې هم لاستي وي زوی ته ویزه بار وشه نسوار روړه یا دغه روړه زه د سره یم که نه نوکور پروت دی پوه شوې. نه الله د قدرت او د علم لحاظ سره ورسره دی. قال کلا قال الله ورته ووایي قال الله تعالی سمرغندي وي دا قال چا ووایي الله ووایي کلا لن یقتلک قوم فرعون لن یقتلک قوم فرعون تو بری چېرې نشي وجلی قوم د فرعون تا وجلی نشي مړه. یو ځلې ویلي مو کني ما پرېږدی ضرون یقتل موسی چې موسی قتل کړم ته نیولې چا یې ورشه که نه چا نیولې تا وجلی شي هغه د الله بنده چل به یې ته ښولې دا خو هغه د امسانه دومره یېرېدلی وې. امام راضي وي باد یې پرېښي وو چې هغه بیمار پرېښود سړی دانګلي وو خپله کرسۍ کې ټوپونه والو نه فرعون نه ورشه ټوپونه نه ویستې نښې ما ته ټوپ ایستی و چې داسې شي راغی راځي وي خامان لر کوي خامار روخوتو کلا ردع و تنبیه لا یقدرون علی ذلک دی وست لري د شي مړه تا وجنی تا کم دی وجری شي اسم دا نشي کولای. ابن جوزری کی وزجر عن الاقامت علی هذا الظن دا سې نشي کولای. لن یقتلوک لانی لا اسلطهم علیک اغي تاجر نشي وجدل ولې ز اغي له تسلط نور کوم پتا تا اغي په قبضه کې نه راولم. کلا لن یقتلوک فهو ردع وزجر عن هذا الظن وامر بالثقه بالله تعالی اغي تاجر نشي وجدل ته دغه خپل ځن دغه خپل ګمان مګو پرې ته نشي وجدل ته په الله یقین ساته الله دې ته مې یریږي د ایشنه. سورة القصص کې بوتی وی سنشد عضدک باخیک ونجعل لکما سلطانا مخکې بوت بیاوی قصص کې فلا یصلون الیکما تا تغیر سیدل نشي کوله تا له ګوتم نشي دوړې. فذهبا بآیاتنا لاړ شي دواړه زمونږ د نښو سره ته لاړ شي او ستا ورور دی لاړ شي زمونږ د دلایلو سره چې موږ تاسو له کم درکړي دي ته بری وي. سمرقندي وي موسی علیہ السلام ته وی چې ته لاړ شي او ستا ورور دی لاړ شي د دې نښه معجزاتو سره. ابن جوزی وی دلته هغه مراد دی چې دواړه کا معجزه ورکړې وه یا د بیضا او دغه همسا وه. انا معکم یقین موږ تاسو سره یو الله ځان یاد کړی مراد صرف الله دی. قرطبي وی یرید نفسه سبحانه وتعالی د دې نه یوازې الله مراد زه تاسو سره یم یعنی موږ تاسو سره یو الله موږ ویلی شي هغه سره تکبر ښایي سړی هغه سره ښایي. مستمعون مونږ اورېدونکي یو مستمعون یې جمع دی مونږ اورو قوم د فرعون چې دا څه خبرې کوي او ته کم جواب ورکې هغه وي مونږ اورو ته بری وي من قوم فرعون ما یقولون لکم ویجیبونکم به تا او ته څه وی تا ته څه وي تاسو یو بل سره څه مکالمه کوئ ته کم جواب ورکې هغه کم جواب درکړي تا دغه څه وي ته ته څه وی. مستمعون په معنی د سامعین دی منګ اورېدونکي یو. طه کې ورته وي اسمع و ارا زه اورم او وینم ته ورځه زه وینم دلته کې دواړه ویلي دلته کې دی کې دواړه داخل دي مستمعون. هلته امام قرطبي او بحث کړی چې الله ته سمیع او بصیر ویلی شي لیکن ته مستمع ویني شي ویلې د اطلاق په نشو کوله. ولا یوسف الباری سبحانه بذلک وقد وصف سبحانه نفسه بانه هو السميع البصير. استماع چې په غور باندې غوږ کېدي
دغه د استماع وي خلک وي استماع ده که نه استماع لزو نه اجتماع یا استماع پکې کوي که نه بغور پکې غوږ کېږدي امام ابن کثیر معنی کوي چې مونږ اورو سمانه زما په حفاظت کې تاسو زما په سوکې کې زما امداد زما په تایید کې تاسو د تاسو ملګرتیا کوم زه سره ملګری یم زه شایبه دغه دا معنی ده رستو نه ګوره بیا لفظي معنی ته ګوره اولم یرو آیا دینو ګوري سوچ او فکر نکي ال الارض د ځمکې ته دا کم خلک چې دوباره جون نه مني د دې ځمکې ته نه ګوري او چې ځمکې ته نه ګوري دشنې ته نه ګوري کم انبتنا فیها جسم ډېر زرغون کړي دي مونږ په دې ځمکه کې من کل زوج نه هر قسم جوړې د بوټو کریم فایده مند او مزیدار او چي سوکړې به تازه کم بوټي پکې روخه جوم دې ته نه ګوري چې بوټي اوچي وي زې شین کم راوي خجوم تازه کوم الله وی ان فی ذلک لآیه کن خامخا په دې کار کې او چې ځمکې نه ژوندې بوټي راخې جوړو او چې بوټي ژوندې کولو په دې کې عبرت ته توحید دلیل دی د الله طاقت دلیل دی بګې نزدا هان تیمړم ژوندې کولې شمه خو نه د اکثر د خلکو نه ایمان درونکي بې ایمان دي نه مني دوباره ژوند نه مني د الله طاقت نه مني یقینا ستاره خامخا حضور اور دې له سزا ورکي ولې نه ورکي ځکه چې رحیم دې مهرباني پیږي وَإِذْ نَادَى رَبُّكَ کله چې امر کو حکم کو ستا رب موسی علیہ السلام ته انه تل قوم الظالمین حکم ده چې ورشه قوم ظالم ته قوم د فرعون ته ورشه کنه او دا تو دي ځان نه بچ کی د کفر نه توحید ته پیشګه قال هغه موسی علیہ السلام ای زما رب انی اخاف یقینا زیریګم یکذبون چې هغه ما دروغجن وي دا خبره به نه مني توحید به نه مني رسالت به نه مني ويضيق صدري وزما سینه بتنګ شي ولا ينطلق لساني ولا ويضيق صدري لعلك باهع نفسك الا يكونوا مؤمنين اسلام لګیت کنه خا تکذیب بکین پیغمبر تکذیب زم د نبی تکذیب خلکو کړو کنه نذیر وجد نبی سینه تنګه ده لعلك باهع نفسك تزان وجنه پدې وای چې خلک تانه مونږ استا تکذیب کوي نالته کې دغم سینه تنګه ده موسی عليه السلام دا تسلی د نبی سم د پاره کنه ويضيق صدري ولا ينطلق لساني زما سینه بتنګ شي ولا ينطلق لساني زما جواب نه چلیږي فارسل نو وحيو کيلا هارون عليه السلام تا یا اولېګه ما سره هارون الا بمانه الیه د یا د معیه یا الا بخبل ما نواجب ولهم علی ذنبون دغه ظالمانو دغه قبطیانو دغه فرعونو زما په ذمہ باندې یو ګناه ده یو داوه د ګناه ده دغه په خیال باندې ما یو جرم کړی د مجرم یو الزام دی فاخاف نذیرک من یقتلون چې ما بعد هغه ګناه پټس کې د جرم پټس کې بدی ما قصاص بگی نه غمشن به پورا نشي قال الله توکل چرم تا نشي وجلې لن یسلوک تا د نشي درسه دی ما تا نشي وجلې فذهب دعا لال شی به آیاتنا زمنګ د نخو سره معجزات سره فرعون له دعا لال شی ان معکم مستمعون یقین مونږ تاسو سره اوریدونکو تا امداد وکړو سبحانك